السلام علیکم، زم زاس پردیسی د برمنګم نه او ډیره بخنه غواړم. زما ان شاء الله دوه ورځې پس واپسی وا، خو ډیر کمنټ راتلی او ډیر زیات سوالونه راتله. نو ستو دا کمنټ پوره تخکاری، دا تاسو تخکاری ډیر زیات کمنټ راتلی. ډیر معذرت کوم، ډیره بخنه غواړم چې تاسو لا ما جواب نه درکړی، او اسنه چې په لکم سره نشي چې دا وګوره دا خپل لاړو نو چاله جواب نه ورکای. نو ویډیو دې لپاره جوړوم چې ډیر خلکو دا سوینو کړی، دوه هر چاته جواب نشم ورکول ځکه چې ډیره اوږده بشي. نو ما ویل یو ویډیو به جوړ کم ټول لپاره، خو دا ټیک ټاک دی، ټیک ټاک کې خطا پته چې زیاته ویډیو نشو کولی. ټول پروسس چې کم دی کنه، نو ان شاء الله ته ما دا پروفایل چې کلک کړی دی کې ته یوټیوب پروته ما خپل ویډیو اپلوډ کړی دا تاسو یې کوته وګورئ. ویډیو د دبي، د سعودي او د یورپ لپاره چې کم پروسس ان شاء الله، امید لرم چې تاسو به په خپ پوه شئ. ها، دا ټول نمخ کې وازه د اټلی باره کې خبرو کوم. ټول نمخ کې تاسو ګوګل دلاړې دام سرچ کو، او دینه بعد تاسو خارې چې د اپلیکیشن سٹارټ کو. کله چې تاسو خپل اپلیکیشن صحیح طریقې سره ډک کو، مثلا صحیح طریقې سره چې کوم سوالونه نه کوي چې هغه طریقې سره جوابونه ورکړي، خو پکې دا ده چې مثلا کله دې ډک کو او دا ورته ولیکل چې زه په اټ زم، مثلا زه به په 15 مئی زم، او په 15 مئی به زم، په 22 یا په 25 زما واپسی ده. نو هغه طریقې سره به تاسو ټکټ هم چې کوم بیا بک کوئ هغه هم کوئ. ای طریقې سره بیا هوټل بکنګ چې کوم دی په 15 ځي، په 25 واپسی ده. دې طریقې سره به دام بیا لیکئ په اپلیکیشن کې ټول سوالونه دنه کوي، او چې سر لګون د انګلیش چاله ورځي پروسیس آسان دی. بیا ټول نمخ کې چې کله تاسو اپلیکیشن کمپلیټ کو، عام سوالونه کوي، داسې نه چې تا نه د سخت سوالونه کوي، نه عام سوالونه کوي، خو چې لغونده انګلیش چاله ورځي او پوهېږي لغونتې. یا بل چا ملګري ته وایي، ما په خپل ځان نه ډکړ، په ملګري ته مې ویلي دي. بله خبر دا ده چې اپلیکیشن صحیح طریقې سره ته ډک کو، هر څه پروسیس شو، پیسې هم جمع کړي. د پیسې چې کوم دي 125 یورو د فیزي فیس دی، 250-280 یورو چې کوم دی دا ده، او پیمنټ دي 42 سنتیس یورو دا چې کوم دي دا ده. ستا چې کوم ډاکومنټ به ته بې ځان سره ایمبیسی ته وړي، هغه سبمټ کوي چې هغې پیسې دي. تاسو په خپله اپلوډ کولی شئ، فری وي په خپله چې اپلوډ کوي، خو چې هغې له ورکوي تاسو نور زیات ډاکومنټ وي، ته به چې زیات ورسره اپلوډ کوم هغې له ورکوي، بیا ورله هغې پیسې اخلي. خو په کیا چې تاسو اپلیکیشن کمپلیټ شو، اینه بعد به بیا ته چل کې چې د خپل آنے جانے ٹکٹ، ہوٹل بکنگ، دا کار کنٹری، بیک اسٹینڈ میں دشپا گومیش تو درمیش تو لازم نہیں، خوشپا گومیش کی بھی نڈیر بخوی. آیا ضروری نہیں چاہیے ہر چاہ دا ہر یو بینک بھی خو پکی دا چاہیے دا بینک نہ راواخلی اسٹیٹمنٹ، او غی پی ام ہو روئی چی آیا دا اوریجنل اسٹیٹمنٹ دے. بلا خبر دادا چی زیادہ تر خلق وی دا کور کانٹیکٹ، دا فلانکے کانٹیکٹ دا شی نہ پکی نہیں سرے ستا خو خره ته پکې ورکه ورکه، تا نه تا ته دا نه وای چې ته پکې دا مو ورکه. خو اپلیکیشن چې ډک شو ستاسو آنلاین، تا لا غي بیا د اپوینټمنت راو او سو اپوینټمنت راو سو اپوینټمنت پورس چې به کله بینګ دغه تزي ام بي سي ته ملان کې مشته، روم کې مشته. چې کله ام بي سي ته زي، نو هغه بتا ته ته به ځان سره وړي سب وړي ان جان ټیکټ بیا ویم، هوټل بوکینګ بیا پځ د کار کانټری او سټینمنت د بینګ ضروری دی. دا به ځان سره وړي. مثلا چې تاسو یو هفته لږی خامہ خا چې تاسو ته چې ما سره 3000 یورو دی، صحیح شو، 3000 یورو دی. زه به دې کې په یو کې کې خرج کوم په هفته کې تقریبا 1500 یورو، سره د ټیکټه، سره د هوټل، سره د خوراک. او کته 2000 خرج کوم چې 3000 شو کړی چې تاسو به زر پاتې کیږي. د ایستا شاته تن ختم ګوري، آیا چې ستا 200 روپۍ زری رو بوستپا ګمند راځي، کلی خلک پدې خپويږي کم چې دا کار تنخه راځي هغه سلیپ چی وي، آیا چې ستا زر راځي یا 1500 راځي. نو ډیره خدا چې دومره راځي چې تاسو ربیا تا نه به تاسو کوي چې آیا ته دلته په اټلی کې پرېنټ باندې اوسېږي، ته بور دې پرېنټ باندې اوسېږي کم ته کور کوي سومره دا 300 یورو کوي دا 400 یورو کوي دا. نو به ته تا د وستا د اټلی کې ټوټل خرچه سومره دا، ستا ټوټل خرچه سره مثلا تا 400 یاد کی من خو پته را چاره یو کس خپل مرګر سره چې لګ لګي پیسې چې خو هغه خدا نه منی کنه، ته ورته چې زما د کور کرے 350 تا یا 300 یا 400 تا ترخه پر خبره ده، تا ورته یاد کی 300 یورو ٹھیک شو. به دې ورته یاد کی چې دا زما 300 یورو 200 یورو د خورا خرچه ده، دا سه کپڑے پیزار شو نو تقریبا تا ورته یاد کی 800 یورو ټوټل. نو چې تا وته زر تنخواه راځي تاسو را پاتې کیږي څونه 200 یورو،
دای پستا پروسس ګورو چې دا څومره وخت په لیک دی کړ 200 به ضرب ورکې دی په 10 کې 5 کې مثلا تاسو نو وخت تیر کړ په لیک نو چې ستاسو زیاته تنخواه به ډیره ښه ده مثلا چې تاسو ته به 100 یاد کې نو خامخا چې ستاسو 1200 1500 تنخواه وي د سره بیا 500 600 700 800 یورو به پاتې راځي نو تاسو پروسس به ښه په طریقې سره ځي سو پرابلم نشته لري خاص ان اپلیکیشن دی هیڅ هم نشته لري او به دا کوم شی نه چې غواړي دا ولا ورکې ما چیرته کم یاد کړ باقي به راشم د ال یوروپ خبره ده ټول یوروپ نو دا پروسس دی اپلیکیشن فیل کول دی اینه بعد اپوینمنت راغستل دی کوم چې اپلیکیشن فیل شي اینه بعد ډایرکټ د اپوینمنت طرف ته ځي سبمټ کیږي اپوینمنت طرف ته اپوینمنت را واغستو اپوینمنت نه بعد به دا کوم چې شینه ما یاد کړ مثلا بوسپا غتی ته وای د نور یوروپ د پاره کوم چې تنخواه سلیپ راځي دې ته په اټلی کې بوسپا کوي بل دا خبر ستو د کار کانټریک ان جن ټیکټ د هوټل پوکینګ دا لازمی دی خامخا به دا وړي او بینک سټیټمنت د شپږو میاشتو د څلور میاشتو د دریو میاشتو خو په کار خامخا دی صحیح طریقې سره ځینې خلکو ته بیم ویم چې څوک هم په اټلی کې نه وي دي یا په یورپ کې نه وي دي نو یا په سعودي کې دوبۍ کې هر ځای کې چې نه وي دي نو دا بینک ضرور جوړ کړئ کوم چې مشهور بینک وي جوړ کړئ نو بینک ډېر ضروري دی که د روپۍ شي جمع خلی به بینک اخلی نو بیا آیا چې ستاسو نور ملکونو ته چکر تر لګېږي یا پاتې کېدل غواړئ نور ملکونو کې نو بیا به بینک سټیټمنټ بینک به استعمالوي ضرور بله خبر دا ده د ټول یوروپ دپاره دا پروسیس یو شان دی نور څه دومره پکې هېڅ هم نه پکې نه غواړي دانه چې د کور کانټریک او دلته فلانکې او ډینګرې دا شی نه نشته دی باقي د دوبۍ د سعودي او د قطر خبره کومه تاسو هم چې کوم دلته مثلا کامه به ورته وایي زما په خیر ته وایي چې په هغې باندې راځئ کوم چې ستاسو ویزه وي د دو کال وي د دریو کال وي یا د یو کال وي مثلا چې تاسو بینک خامخا استعمال کړی وي سټیټمنټ مطلب ته وایي چې کوم بینک نه بینک کې پیسې اچوئ کومې روباسئ کوم سامان اخلئ د هغې هغه پوره ډیټیل تاله درکوي ته وایي چې مالې د شپږو میاشتو راکړه د دریو میاشتو راکړه په دې ټول خلک پوهېږي نو هغه ډیټیل چې ته به راخلی اینه پات آنه جانه ټیکټ هوټل بوکینګ او بینک سټیټمنټ او د کار کانټریک او بیا اینه بعد چې کوم دی مثلا د دوبۍ او د سعودي خلکو لپاره چې تاله خپل کس چې چا سره کار کوي هغه تاله لیکل درکي لکه تاله پروسس لیک سخت وي چې تاله لیکل درکي آیا دا کس دې چکر نه او زه له دونه چوکیا نه ورکوم نو کار به 100% کیږي بیا بله خبر دا ده د ټولو لپاره دا یو پروسس دی کوم چې د ایشیا ملکونه کې مثلا دي کنه د ما خو درته وایي چې دوبۍ شو قطر شو کو سعودي شو هر ځای نه خاصانه لګي هر چا ته پروسیس خو ویزټ ته پاره کار په لور نه دی اوس نه درته چې څوک راځي د ویزټ ته خبر کوم ها امید لرم چې تاسو په شي کو پم سدا سي په سوال نه په شي نه کمنټ وکای میسج وکای ان شاء الله به ته کوم د دې د وجه دا ویډیو جوړه کا چې ما هر چا ته جواب نشور کوله او ډیر بخنه به غواړم ته ډیر کمنټ راغلي وي خو ما ریپلی نشو کولای نو د ویډیو کتو ډیر مننه امید لرم چې پېښې وي ورک خپل ته یادت تعالی الله پام